روجه کې به یو انسان باندې غسل واجب شي نو دی به غسل څنګه طریقې سره کوي زمونږ عوام چې بیا په کومه طریقې سره یا اسلامي طریقې سره چې کوم د غسل طریقه ده چې پهله مثال لاسونه وینځي او بیا به چې دی او ټول اودس به وکړي نو په اودس کې تا نه زه تپوس کوم چې په اودس کې خوله کې غړغړې کول شته که نشته په پوزه کې اوبه راښکل شته که نشته شته که نه چې کله ته په روجه کې غسل کې نو اودس به کې که نه به کې نو په روجه کې بیا پوزه کې اوبه راښکل او خوله کې غړغړې کول دا شته که نشته نو په روجه کې په خوله کې غړغړې کول او په پوزه کې اوبه راښکل دا نشته دی که چا وکړو نو دې سره روجه خرابېږي یوازې په غسل کې نه په اودس کې هم ګورې په روجه کې غړغړې نشته او پوزه کې اوبه راښکل نشته دی یو خبره بله مشهوره ده عوامو کې چې په روجه کې د مثال غسل وکړو نو په هغې کې خو به ته خوله کې غړغړې هم ونه کړي پوزه کې به اوبه هم رانه کاږي نو چې کله ته روجه ماته کې د هغې نه بعد وي بیا ته به خوله کې غړغړې هم وکړي او پوزه کې به اوبه راکاږي نو دا خبره بې بنیاده ده او دا خبره غلطه ده بس نشته نو چې په روجه کې پوزه کې اوبه راښکل نشته او خوله کې غړغړه کول نشته بس نشته دی